د 130 جوړو ډلېز واده مراسم. دغه ډلېز واده د تننګرهار کې د سیلاب خیره بنسټ لوري تر سره شو، چې د کونړ او لغمان ترڅنګ پکې په زیات اندازه ځمان د ننګرهار ولایتو. دغه بنسټ مسولین وایي په تیرو 14 کلونو کې ننګرهار لومړنی ولایت دی چې دغه شازلمو خسران ورسره پرته له کوم ولور قید او شرط د لوڼو واده ته غاړه کېښوده. دوی زیاتوي چې دغه جوړو لپاره یې د کور اړین وسایل هم پیرلي دي. لومړنی ولایت ننګرهار دی چې سل په سل کې ولورونه بخښي، او هغه وعده او ژمنه چې زما سره په اوله ورځ باندې وکړله تر دا اوسه پر زما سره پر هغه ژمنې باندې ولاړ دی. ژوندی دی وي افغانستان، ژوندي دی وي ننګرهاریان. ښکلی ننګرهار زمو د محبت قرضداره یم. په وعده کې مو وفا راسره وکړله، موږ ته مو عزت راکړي الله سبحانه وتعالی دې ټول ننګرهاریانو ته عزت ورکړي. د واده شاه زلمیان هم خوښ دي چې د زړه ستر ارمان یې پوره او دغه بنسټ یې واده ور وکړ. دوی همداراز له نورو پلرونو هم غواړي چې اسلامي طریقه دي خپل او پرته له کوم ولور دي خپل لوڼې زمانو ته واده کړي. پنځه شپږ کاله دغه مجرد وګرځېدو کوژ دیم کړی و راواده یې هم نه شو، او بیا هم لس کاله موږ نور هم انتقاط نه لرلو، ځکه موږ د شپږو زورو د لس زورو د پنځو زورو مزدوران یو. نو موږ د هغې کاروبار وظیفې لرو، په هغې باندې د بنډي واده او دغه واده د خوړې نه کېږي. ډېر زیات خوشحاله یم نن په دې باندې موږ فخر کوو چې 130 ودونه او بیا د هغې مشر زوم هم ټاکلی ما. نو د دې څخه ډېره زیاته مننه کوو چې دغه سې ځوانانو ته د دلار مننه پوره کړه. تقریبا 4.5 کاله کېږي چې موږ کوژدن کړی. دلته د ناو پلرونه هم پر ودونو خوښ دي او د دغه بنسټ مننه کوي چې دومره ستره چاره یې ترسره او د دغه بې وزلو ځوانانو لاسنیوی وکړ. ما چې وو دوه ټولې سره ته کړی وو او بازل ما میرا ما غوته وبخل، او نور داسې وو کې ځاینده کې د ټول هغه د ټول ته وبخي. دا خیر واج د اسلام کې قانون کې دی چې نه پی پی سی واخلي او نه پی ټکی واخلي او د الله پر رضا باندې دغه کار وکړي. نو ډېر خوشحاله یو چې د اسلام مت کار دی، مسلمانۍ کار دی. په دغه ډله ایز واده کې یو شمیر لوړپوړو چارواکو، سوداګرو او قومي مخورو هم ګډون کړی و. د دغه بنسټ مسولین وایي د دغه ودونو په ترسراوي کې د دغه ولایت سوداګرو او پانګوالو ورسره د پام وړ مرسته هم ترسره کړې ده. د ننګرهار د والي مرسیال په دغه مراسم کې د خبرو پر مهال ولور یو ناوړه پدیده وبلله، او د سیلاب خیریه بنسټ د بې وزله ځوانانو د ودونو د ترسراوي چاره یې وستایله. افغانانو ته وګورو، د غربت کچې ته وګورو، نکاح ډېره ګرانه شوې ده او واده ډېر ګران شوی دی. زموږ او ستاسو ځوانان د یو واده دپاره نورو ملکونو ته ځي، یا خو لاړو کې هغوی که څه هم په ختیځ ننګرهار کې دا لومړی ځل دی چې د سیلاب خیریه بنسټ له لوري ډله ایز واده ترسره کیږي، خو د دغه بنسټ د مسولینو د معلوماتو له مخې تر دې وړاندې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د کابل 10,000 جوړو دغه ډول ودونه ترسره کړي دي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.